ترانسپورټس خو ښه کوالټي او اعلی معیار والا شرطونه دی سره تیاریږي، هر قسم د سپورټ سامان دی سره، بس هغه ټولو ته پته راغی خو سره ویلې ضرورت نشته. بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. هارون حیران تاسو خدمت کې حاضر دی مرګرو. ماشاء الله تاسو کدې شه ینګ سټار پابړي چې کوم ټیم دی داغه د بارمو کټونه جوړ کړو تقریبا 30 شرٹ ٹراؤزر. عدنان بھائی راغلے دے وسرا، بل مرگر ہم راغلے دے. عدنان بھائی ستاسو ڈیرا مننہ برادر، ستاسو اسٹوڈنٹ اسپورٹس تھا آڈر کو دخپلو کٹونو، ستاسو د مینی د خلوص یو جہان مننہ. پا بین والو تا کتون کو تک سبیل غوار ہے جنو بس غیت با منگا سو آئیو ڈیرو دا ٹولو ملگرو ڈیرا ڈیرا شکریہ. او بس اسٹوڈنٹ اسپورٹس تھا راغلیو منگا آڈر ورکڑے دا 30 شرٹونو او غرالل او اسٹوڈنٹ اسپورٹس خو ښه کوالٹی او اعلی معیار والا شرٹونه دی سره تیاریږي، هر قسم د سپورٹس سامان دی سره، بس هغه ټولو ته پته راغی خو سره ویلې ضرورت نشته. صحیح شو، ډیره زیاته مننه د ټولو مرګرو د ټولو کتونکو د پابینوالو، ډیره مننه د امجد پابینوال، ډیره زیاته مننه. تھینک یو ویری مچ، والسلام.